قبایلی زلی جنوبی وزیرستان په سره روغه سیمه کې یو کم عمره 11 کلن ماشوم شیرعلی په ورنځبکري مین 14 کې وژل کېدو وروسته د هغه کورنۍ او ځایي خلکو دغه پیښې پر ضد احتیاجي پرلت پیل کړی. د سیمې نه پولیسو دغه پیښه تایید کړې او ویل شوي دغه پیښه د اتوار په ماښام د سره روغه تحصیل په زراعت ویشتنې سیمه کې شوې ده. سره روغه سیمه کې احتیاجي پرلت پر مهال د دغه ماشوم مړه ایښودل شوی او احتیاج کوونکي وژل شوي ماشوم د انصاف ورکولو سره په سیمه کې د ماینونو پاکولو غوښتنه کوي. دا د مو بچی و طالب هله و اچھا دا مو جن نه وړه د دغه وړه نه مر وړه چې ټول لغه وړي کې بچیون قتل کیږي کنه او دا دغه نه چې وکسه کرای نه نه قتل نه دای دا ډېر په بعد لاته خدا مزبه مهرباني وکسه چې حکومت دا ملسینا سپاکو مودا د خپل حق و د بچی ته ملای شي. پاکستان کې د بشری حقوقو کمیشن په قبایلی سیمه کې د ماینو په پیښو ژوره اندېښنه څرګنده کړې چې بې ګناه خلک پکې وژل کېږي او تازه پکې وزیرستان کې یو تنکی هلک وژل شوی دی. د بشری حقوقو کمیشن د چرواکو څخه غوښتنه کړې چې دغه ماینونه دې په سمدستي توګه پاک کړل شي. ځایي خلک وایي په علاقه کې د پوځي عملیاتو وروسته په ځمکه کې خواره ماینونه پاتې شوي دي چې د عامو خلکو تر څنګ پکښې په څارویو هم چاودنې کېږي او ګڼې مرګ ژوبلې اړولې دي. دوی وایي د علاقې څخه ماینونه پاکولو دپاره احتیاجي مظاهرې کړې او حکومتي چارواکو ته یې خواستونه کړي دي خو په علاقه کښې د ماینونو صفایي دپاره څوک ګامونه نه اخلي. زموږ علاقه ډېره غریبه ده، دا خل چې کیم دی په ډېر غربت شي وخت تېروي، دا په وزې په مول باندې په مال مویشي په کاروبار باندې دا د مېږ کاروبار دی، په دې باندې دا وخت تېروي. نو لحاظه مېږ دا خواست کړي د حکومت نه چې د مېږ علاقې نه د لړمانج صفا کړو او مېږ تر هغه پورې دا مطالباتو نن هم د لاش وړی دی سره روغې تحصیل ته بریګیډ مخامخ میشتی که چېرې مثال دا مطالبه مېږ سره ونه منله شي لړمانج صفا نه کړو و دغه شهید ته او مثال خپل انصاف ملاو نشي تر هغه پورې دا درنه جاری وي. پښتون ژغورنې غورځنګ په اولنیو غوښتنو کې د ماینونو پاکول شامل دي خو وایي تر اوسه دا غوښتنه نه ده منل شوې. د پی ټی ایم د شمېرو تر مخه د ځمکني مین چاودنو تر ټولو زیاتې پېښې په وزیرستان کې شوې دي. سوې پکښې د علاقې 400 څخه زیات کسان د مین چاودنو ښکار شوي دي. په دغه شمېرو کې زیاتره ښځې او ماشومان شامل دي خو په حکومتي کچې دا شمېرې نه دي تایید شوې. چې پرون کومه پېښه په تحصیل سره روغه اپر سوت وزیرستان کې شوې ده چې په هغې کې دغه بچی شهید شوی دی، نو دغه پېښې تقریبا تر اوسه پوره په سلهاوو کې شوي دي او په دا کې سلهاوو بچیان چې کوم دي شهیدان شوي او معذوره شوي دي، خو تر اوسه پوره حکومت په دا والا سره هغه رنګه ګامونه نه پورته کوي چې کوم د دوی دپاره پکار دي. وروستي راپورټونه وایي د احتیاج کوونکو سره حکومتي او پوځي چارواکو خبرې پیل کړې. تېر کال هم د ځمکني مین چاودنو ښکار شوي کسانو د یوې میاشتې پورې احتیاجي پرلت کړی و او دا احتیاجي پرلت وروسته له هغې ختم کړی شوی و چې ځایي انتظامیه دوی ته په علاقه کښې د ماینونو پاکولو او د مین ښکار شوي کسانو ته مرستې ورکولو باور په لیکلې بڼه ورکړی شوی و، خو بیا هم په علاقه کښې د ځمکني مین چاودنو ګڼې پېښې کېږي. عدنان بېټنۍ، ډیوه جنوبي، وزیرستان.